د ملګرو ملتونو دغه رپورت په داسې حال کې مخې ته راغلی چې له ډېرې مودې راهیسې په پاکستان کې دننه د کلادم طریقې طالبان پاکستان ټي ټي پي لخوا بریدونه روان دي. په دې وروستیو کې د داعش خراسان وسله والې ډلې هم په پاکستان کې دننه بریدونه کړي وو. روان کال جولای کې د جمعیت علماء اسلام پر غونډې کېدونکي برید کې 40 کسان خپل ژوند له لاسه ورکړی وو او تر 100 زیات ټپیان شول. څېړونکي وایي په افغانستان کې د تراګرو د مضبوطه کېدو تر ټولو بد اغېز پر پاکستان کېدای شي. افغانستان تمارت اسلامي دا ضمانت ورکړی چې دا بوی خاوره به د بل خلاف نه استعمالیږي، نو که دا استعمالیږي دا د دغه دوحه معاهده خلاف ورزي ده. او بل طرف ته یو ګاونډي ملک دی، او که ګاونډي ملک پاکستان ته امن نه ورکوي او خپله ځمکه استعمالیږي او په هغې قدمان نه لګوي، نو بیا پاکستان دا حق لري چې د هغوی خلاف څه کاروایي وکړي. رپورت کې داوا سوي د ناټو هغه وسلې چې د افغانستان پخوانی کامی دفاعي او امنیتي ځواکونو ته ورکول کېدې اوس د طالبانو او القاعدې سره تړلو ډلو لکه تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي او د ختیځ ترکمان اسلامي تحریک ته لیږل کېږي. البته په افغانستان کې د طالبانو د حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد دا دعوی بې اساسه وبلې او د ټولنیزو رسنیو په ویب پاڼه ایکس پخوانی ټویټر کې په یو پوسټ کې ادعا وکړه چې د طالبانو واک ترلاسه کولو راهیسې په افغانستان کې د داعش په شمول د نورو تراګرو ډلو فعالیتونه راکښته سوي او د نشت برابر دي. هغې یو ریسپانسبلټي ده چې د هغې سویل استعمال نشي اگینسٹ اینی نیبر، اگر پاکستان دے، ایران دے یا بل سوک دے. اور کو تاسو یاد کہ په دوحه اگریمنٹ کې طالبانو په خپل دا اگریمنٹ او دا پلیج کړی دی چې موږ په خپل سویل نه استعمالو نو او نه به موږ الاو کوو، نو دے پورې ٹی ٹی پی خو هر چاته پته چې په افغانستان کې دا. د ملګرو ملتونو د خپور سوي بیان تر مخه د تراګری سره د مبارزې د کمیټي اگزیکټیو ډایریکټری نتالیا ګرمن د غړو هیوادونو څخه وغوښتل چې تراګرو ته سزا ورکړی سي او د دغه هڅو لپاره نړیوال ملاتړ څرګند کړي. رابیا پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.